احترامات خویند و ورونو خدای دې وکړي چې راته روغ رمټ وي او له کرونا د هر بدبختۍ نه په امان وي. ملګرو نن زموږ سره ډیر دروند او د علم خزانه ډیر قدرمن شاسوار سنگروال صاحب زموږ سره میلمه دی له انګلستان څخه. موږ غواړو چې په فقیر اپی باندې د ده په سیاسي مبارزه باندې د یو کتاب هم لیکلی دی په وزیرستان باندې او دای دې 50 څومره کتابونو لیکونکی دی. نو ډېر نعمت دی چې دی موږ ته په لاس راغلو. سنگروال صاحب ستړي مه شئ، خدای مو راول. بسم الله الرحمن الرحیم. ژوندی اوسئ وزیر صاحب، تاسو ته او ټولو درنو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامونه. زه یې تاسې په واک کې یم د اپی فقیر په باب، د وزیرستان په باب، د دې سیمې په باب، کوم سیاست چې په هغه وخت کې روان و او تاسو سره پرې خبرې وکړم. مالانه زیات خدای مراد صحتمند لره. لکه دغه 14 تاریخ د فقیر اپی د تلین ورځ ده، په 1918 کې دغه د 14 ورځ ده د اپریل په دې کې دی له دې نړۍ رخصت شوی دی. په 1901 کې یا 1899 کې د ده د پیدایش دا شکمن تاریخونه دي چې تاریخ لیکي. تاسو د ده سیاسي مبارزې ته څومره پراخ چوکاټ ورکوئ، څومره اهمیت لري د منطقې لپاره؟ وزیر صاحب، اپی فقیر د دې سیمې سیاسي ډګر ته په داسې مهال راووت چې په دغه سیمه کې سیاسي نغرای دومره تود و دومره ګرم و چې هر چا کوشش کاوه چې په دغه سیمه کې د ځار نه یو څه کارنامې پرېږدي. تاسې پوهیږئ چې د هند په نیمه وچه کې د انګریزانو شتون نه یوازې په سیمه باندې تاثیر درلود، بلکې په ټولې نړۍ باندې تاثیر درلود. نو ځکه خو هغه رقابتونه چې د پانګوالو تر منځ شتون درلود یوه ډېره ستره لویه مسله هم د هند نیمه وچه وه. د هند نیمه وچې ته چې کله انګریزان راغلل، لومړی د ختیځ کمپنۍ یا د شرق الهند کمپنۍ په نوم یا د بنګال کمپنۍ په نوم چې تقریبا په 19مه پیړۍ کې چې دی راننوتل، ورو ورو یې خپلې هغه استعماري وزرې خورې کړې او د افغانستان پولو ته راورسېد. کله چې د افغانستان پولو ته راغی، نو دلته کوشش کوو چې افغانستان، تاسې ته معلومه وه چې هغه وخت کې یو ستر هېواد و، یوه ټولواکمني تر شا پرېښې وه، او یا په داسې وخت کې انګریزان راغلل چې په افغانستان کې لا اصلا ټولواکمني موجوده نه وه. په افغانستان کې ملوک الطوایفي حکومتونه وو په دې سیمه کې، ځکه چې دا یوه خبره د موږ دښمنان کوي، وایي که چېرته احمدشاه ابدالي په هند بریدونه نه وای کړي، نو انګریزانو ته د دې وس نه پیدا کېده چې سیمې ته راغلي وای. او دا هغه څوک دا خبره کوي چې هغو تاریخ نه ده لوستی او په تاریخ نه پوهېږي، او یا د هند نیمې وچې د تاریخ سره آشنا نه دي. څوک چې احمدشاه ابدالي په 1940 کال د واک ته رسېږي، دغه وخت کې انګریزانو یو 50 کاله په هند کې شتون درلود. د هند ته د انګریزانو د راتګ مسله احمدشاه ابدالي نه وه، بلکې هند د تاریخ په اوږدو کې د هند نیمه وچه د سرو زرو د مرغۍ په نوم یادېدله. دلته پرتګالیانو، هسپانویانو، فرانسویانو، انګریزانو، په دې ټول بیا وروسته جرمنیانو، وروسته چینیانو، روسانو، دې ټولو کوشش کوو چې په دغه سیمه کې یو آزاد رقابت ولري او وغواړي چې هند په خپله ولکه کې راولي. نو اپی فقیر په دغسې یوه ټولنه کې منځته راغی او دغې ټولنې پرې دومره ژوره اغیزه وکړه چې بالاخره د ټوپک ته هم لاس کړ او سیاست ته هم لاس کړ. هم یې سیاست چلوه او هم یې ټوپک چلوه. او نو ځکه خو موږ وایو چې اپی فقیر د دغې زمانې یو ډېر ستر سړی دی چې د اوسو کولی چې خپل ولسونه، خپل خلک د هغه ابدي دښمن پر وړاندې پاڅون ته وهڅوي. درست. سنگروال صاحب، ځینې انتقاد کوونکي په دې فکر کې دي چې هغه د اسلام بیبي یا د هغه جینۍ
دوی فقط هم دغه یو خبره حسابي چې د دې جنۍ باندې د اسلامي فکر په بنیاد باندې دا ننګ وکړو، اما د دې سیاسي برخه هیروي، یعنی د دې نقاد کوونکی د دې سیاسي بخش هیروي، فکر کوي چې نه دا بس د یو خدای مکړه خدای مکړه دا ځینې بیخي نوي ځوانانې د حکیم الله بسود سره یو ځای کوي، دا مفکوره د آی ایس آی لخوا په لاس په کار اچول شوې ده. وزیری صاحب د اسلام بیبي خبره خو وروسته پیدا شوه، په اول کې داسې نه و. اول کې خو دغه سیمه به درته په سیاسي لحاظ درته معرفي کوم چې د وزیرستان سیمه څرنګه سیمه وه. د وزیرستان په سیمه کې تاسو د ملا پونده نوم اتمی اوریدلای دی، دا د زمانی یو بل ستر شخصیت دی. تاسو د ملا عبدالرزاق نوم اوریدلای دی په دې سیمه کې، دا هغه کسانو چې څه وخت د ډیورنډ کرخه معلومېدله په 1895 شاوخوا کې، دغه خلک راپاڅېدل او د انګریزانو رسۍ ایسته وغورځوله. ورته ویل ته څوک یې چې د ما حجره ویشې، د ما وستل ویشې، د ما دیره ویشې، د ما وطن ویشې، او د ما یو ورور اخوا پرېږدي یو خوا دا خوا پرېږدي، دا درته نه منم. او دلته بالاخره ټوپک ته لاس کړ. هغه وخت کې اسلام بیبي چیرته وه؟ هغه وخت کې دینده وی د مسلمان مسله چیرته وه؟ یعنی دا هغه خلک دي له بده مرغه چې په سیاسي ناروغۍ اخته دي. ایپی فقیر پسې داسې خبرې کوي. ایپی فقیر چې څه وخت راغی، دا هغه وخت دی چې انګریز د دروازې خوله ته ورته ولاړ ده، وروره ټوپک په لاس. نو ته اوس فکر وکوه چې ایپی فقیر چې دغه ځینې کسان دا خبره کوي او دا یې په بعضې نومونو باندې تورنوي، زه فکر کوم چې هغو د کتاب یو پاڼه هم نه ده اړولې. کاغه چې د تاریخ پاڼې راواړي، نو دوی به په دې پوه سي چې ایپی فقیر یوازې یوازې غوښته چې خپله سیمه، خپل وطن او حتی لوی افغانستان آزاد کړي. د لوی افغانستان د آزادۍ لپاره هاندې هڅې کولې، نه یوې خوښه دینده وې چې مسلمان سو اسلام بیبي پی نوم کې خود. دا خو په خپله خوښه یو مسلمان او یوې هندوې نجلۍ سره موافقه وکړه، او د موافقې له مخې هغه مسلمان سوه او هغه سره یې نکاح وکړه. دې ته خو انګریزانو لمن ووهله. نو هر هغه څوک چې دغه خبره کوي، معنا دا چې دوی د انګریزانو تر شا ده ولاړ دي. ځکه چې انګریزانو غوښته مداخله وکوله، ورته ویلې او غوښته یې چې دا نجلۍ بېرته د له کوره راوباسي او هندوانو ته یې په لاس ورکړي. او هغه سیمې خلکو او په خپله ایپی فقیر وویلې چې وروره، هغه په خپله خوښه مسلمانه شوې، په زور پې نه ده شوې او نه چا په زوره تښتولې، خپله خوښه ده. دغه ځوان سره یې واده کړی دی او ته په هېڅ صورت دا نه شې اخیستی. اوس نو چې څوک دغه خبره کوي چې ایپی فقیر د دې مسلمانې نجلۍ لپاره راپاڅېد، هغه زه فکر کوم چې ایپی فقیر نه ده مطالعه کړی. درست. او بل دا خو وروسته خبره ده، دا خو په 1918 کې دا واقعه کیږي، او دای خو په 1901 کې که پیدا وي یا 1899 کې، نو تر 1918 کلنۍ پورې خو ده نورې هلې ځلې کړې وې، او د امان الله خان د بیرته راتګ هڅې یې کړې وې. نو دا یو سیاسي فکر و. او د اسلام بیبي خبره ده د هندو جینۍ، دا هم په خپل د په سیکولر په آزاد فکرای باندې دلالت دی، یعنی په آزاد فکرای دلالت ورکوي چې که هندو د مسلمان سره واده کړی دی نو څه خبر. دا مې زور نه ده کړی، یعنی دا د زور خبره نه وه، دا رضا خبره وه، د دې د عاشقۍ خبره وه، د هلک اخلاق، د هلک سړیتوب دته معلوم و، د نجلۍ دته د هغه ته. یعنی دا کار په زور نه ده سوی، دا تختول شوی نه ده. او زه به بله خبره دا درته وکړم چې هلته د هندوانو او د مسلمانانو ترمنځ ډېرې ښې اړیکې وې. زه یو بلې سترې خبرې ته اشاره کوم. ممکن تاسو د هغه د چندرابوس نوم اورېدلی وي. چندرابوس هغه څوک و چې په حقیقت کې دی د کانګرس د هغو سترو مؤسسینو نه و چې دی د انګریزانو خلاف ودرېد، او د ګاندي سره جنجال راغی. ګاندي ته وویلې چې تا کومه معامله چې د انګریزانو سره شروع کړې او غواړي پاکستان یا لاهور، هغه ورته ویلې چې لاهور هندوستان پرته له لاهوره نیم ده. نو زه نه غواړم چې ته دغه معامله وکړې. د دو د هغه ګاندي ترمنځ اختلاف راغی،
پیگی چندرابوس چیر تراغه وزیرستان تراغه چندرابوس وزیرستان تراغه او دی پی فقیر سره واړول ای پی فقیر دی وساته نو آلته دی مسلمانو دین دو مسله نه و دا ډیره غلطه خبره ده بلکې دی دوه ځوانانو جلیم ځوانه والکم ځوانو دیغه موافقه و وعده سره وکړه دا کور په کار په ظلم په زور نه لسوه درست دا خبره ډیره وړه ده په دې پسې به ډیر نه ځو چې وخت مو ضایع نه شي د حاجی میرزلی خان فقیر اپی دا هغه وخت و چې قدرمن غپار خان یا باچا خان هم په دې منطقه کې یو پیژندلې څیره وه او ورسره صمد خان دا هم خلکو پیژندل عینن په هغه وخت کې سنگروال صاحب دوی دغه د ازادۍ چغه ته ولې ملګري نه شول که دوی ته د فقیر اپی ازادي ولې مسخره ښکاره شوه ډېر په بخښنه وزیری صاحب اصلا په دغه سیمه کې یا په ټول هند کې فرضاً تاسې ما د ګاندي نوم واخیسته اول ته مې د فرضاً جواهر لال نهرو خبره وکوله وروسته فرضاً محمد علي جناح راغی دلته وقار د وقار په نامه یو ډېر ستر سړی تیر شوی دی دا راغی او همدغه رقم وروسته باچا خان سو د باچا خان وروسته عبدالصمد خان ازغزی سو او بیا ایپی فقیر سو په دغه سیمه کې یعنی په منځنۍ پښتونخوا کې شمالي پښتونخوا کې او جنوبي پښتونخوا کې موږ همدغه درې نامتو شخصیتونه لرل چې باچا خان او ایپی فقیر او عبدالصمد خان ازغزی وو بیا هر چا خپلې لارې وې باچا خان په دې باندې ټینګار کوه او خصوصا د هغې فلسفې پلویای و چې ګاندي د هغه باندې د عدم تشدد نوم ایښی و او دی هم په همدې چې دی د سرحد د ګاندي په نوم باندې نامتو شي او ډېرې اړیکې هم د باچا خان او د ګاندي تر منځ ډېرې خوږې وې ولې ایپی فقیر چا پورې تړلی سړی نه و ایپی فقیر همدا خبره د باچا خان سره اگر چې د باچا خان په یو حساب وایي چې باچا خان سره یې لیدلی نه دي په بل حساب وایي چې نه په کراچۍ کې باچا خان یو تقریر ورکړه او وویل چې اپی فقیر یو ملي سړی دی او بله خبره چې د فکر لارې سره بیلې شوې یوه مهمه مسله دا وه چې اپی فقیر ویلې انګریز مې د دروازې خوله کې ولاړ ده له ټوپک سره ما ته د عدم تشدد معنا یعنی څه پریدمه چې انګریز مې دروازې خوله کې له ټوپک سره ولاړ وي او ولس د ما خلک تهدیدوي او زه د هېڅ ډول سیمه ییزه خپلواکي ونه لرم یعنی زه دا پوښتنه د ولس د خلکو نه کومه چې اپی فقیر حق په جانب وکبل څوک چې رښتیا چې ده دا خبره کوله چې د انګریز د ما دروازه کې د ټوپک سره ولاړ ده او زه کومه مبارزه چې کوم دا برحق ده او که د ګاندي هغه خبر چې کولی چې عدم تشدد باید مراعت کړو زه فکر کوم چې د اپی فقیر نظر راته ډېر پوخ ښکاري زه د یو سیاسي او یا د یو تاریخ پوه په شکل باندې درته دا خبره په زغرده کوم چې اپی فقیر خبره د پام وړ وه یعنی تاسو په دې فکر یې چې باچا خان او صمد خان چې کومه لاره خپله کړه د هغې په نتیجه کې موږ نن پښتانه وینو چې په کوم ځای ولاړ دي دا خو زموږ مخې ته پراته خبره ده وزیری صاحب یو خبره وکړو چې د باچا خان او د عبدالصمد خان اڅکزي تر منځ هم لارې ډېرې سره نږدې نه وې د هغو لارې هم سره بېلې وې د هغو لارې په څه شي کې بېلې وې عبدالصمد خان ډېر پلوی په دې و چې هغه نظر چې امان الله خان درلوده یا خصوصا چې دی امان الله خان راځي او امان الله خان دی ګوري و هلته دا د امان الله خان او یا دغه هندوانو انګریزان چې د درناوي ته ولاړ دي هغه په ده باندې ډېر تاثیر کوي نو دغه لارې یو څه سره بېلې دي دوی سره ډېر نږدې نه دي او وروسته تا ته معلومه شوه چې تاریخ وښوده څه وخت چې ولی خان او باچا خان خپل سیاست غنی خان ولی خان ته انتقال که کنه
هغه تاته به د بنو قصه معلومه وي د هغه نه وروسته چې هغه ته غني خان ته ویلې چې نور د ټوپک پرېږده او پرېږده سیاست به ولی خان کوي ته د خپله شاعري کوه نو وروسته معلومه شوه چې د خان شهید او د دوی تر منځ لارې بېلې وې خو ایپی فقیر یو مستقل سړی دی ایپی فقیر د دغو دواړو نظریو سړی نه دی ده فقط دا ویلې چې چیرته سیاست وي سیاست به کوم چیرته چې ټوپک وي ټوپک به چلوم هغه په دغه باندې عقیده درلودله هغه معامله ګر نه وه او نه یې چا سره سیاسي معامله کړې دی پیل نه تر پایه پورې ټینګ ولاړو د دښمن په وړاندې حتی څو چې پاکستان جوړ شو د پاکستان په وړاندې هم د ښه عقیده نه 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 لیاقت علی خان ته درلوده او نه یې محمد علی جناح ته درلوده یعنی تاسو په دې عقیده یې چې که د فقیر ایپی صاحب پروګرام په مخ تللی وی او د نورو دوو شاغلو یا د هغه وخت علماو د ده ملاتړ کړی وی نو منطقه به آزاده وی او نن به پښتون په یو بل پرمختللي ژوند کې سا اخیستی په دې عقیده یا وزیری صاحب ډیره مهمه خبره دې وکړه لکه څنګه چې د ده هغه تخلص نه معلومیږي چې فقیر دی رښتیا فقیر و که چېرته دی فقیر نه وای دی یو جاګیردار وای تا به لیدلی وو چې نن نړۍ به یې ده په شخصیت باندې کتابونه کتابونه لیکلي وو ایپی فقیر یوازې په سیمه فکر نه کوو هغه په ټول افغانستان فکر کوو او که درته په زغرده دا خبره وکړم چې هغه نړیوال فکر درلود نړیوال فکر یې څنګه درلوده هغه ته په وزیرستان کې ته پوهیږي چې رادیو چا جوړه کړه جرمني جوړه کړه د دې جرمنیانو سره اړیکه د دې لپاره ټینګه کړه وویلې چې انګریز د دې سیمې اصلي دښمن دی زه باید دا دښمن په دښمن ووهم تر څو چې زه داسې وسله ترلاسه نه کړم چې د دښمن سره وجنګېږم بله لاره نشته ده د جرمنیانو هغه پلاوی چې راغی وزیرستان ته د ده سره یې ولیدل ده سره ده ته رادیو جوړه کړه ده ته ډېر امکانات په لاس ورکړل او ده ته وویلې چې موږ د انګریزانو سره په خلا خېدونکي نه یو تاسې موږ سره مرسته وکړئ چې انګریزان د دې سیمې نه پسې واخلو هغه سره داسې یو وړوکی فکر نه و چې ته د وزیرستان خبره وکړې هغه سره د ټول افغانستان په فکر و او په ټوله کې د ټولې نړۍ فکر و یعنې تاسې عادي سړی مه ګڼئ چې ایپی فقیر یو عادي سړی و او یو ولسي سړی و یو کلیوال سړی و هغه دغومره یو نوهګر انسان و او هغه نابغه و د وخت نابغه و چې ده دا شرایط داسې جوړولی سول چې دی د روس سره څنګه معامله وکړي دی د جاپان سره څنګه وغږېږي دی د هغه د جرمني سره څه ووایي دی د انګریز سره څه ووایي انګریزانو د په دې ټول قوت باندې شامي فقیر راولېږه شامي پیر شامي پیر کیسه اورېدلې چې شامي پیر یې راولېږه چې دی به په دې سیمه کې کمزوری کړي شامي پیر وویلې چې د ما وسه په دې سړي نه رسېږي او بالاخره بېرته لاړ او سر یې د عراق نه راپورته شو نو ایپی فقیر عادي سړی نه و ایپی فقیر ډېر ستر سړی د زمانې تیر شوی خو دا چې فقیر دی هیڅ چا ورته توجه نه ده کړې له بده مرغه نه د افغانستان حکومت ورته توجه وکړه او پاکستان خو یې دښمنو نو باید یې نه وای کړې او نه ورته نړیوالو توجه وکوله او نه دغه هند ورته توجه وکوله ځکه چې هند سره خو د هغه چا لکه د مخکې مې چې د چندرابوس درته وویلې چې اوس د چندرابوس کورنۍ راپورته شوي ووایي چې موږ هند باید موږ ته ثابته کړي چې چندرابوس خاین و او که یو ملي سړی و اوس هغه ورته حیران دي چې هغه ته کوم نوم ورکړي د هغه په خپل غېږ کې ونیو او ورته وویلې چې زه تا ساتم ته خاطر جمع اوسه او ته پوهیږې چې هغه یې څنګه شوروي ته انتقال کړ د همدې وزیرستان نه هغه شوروي ته دې دپاره لاړ چې په یو تابوت کې دی کېنوه او ورته ویلې چې دا مړی دی او جرمنیانو سره په هغه چې دا مړی موږ رسوو هغه ته د جرمنی ته بالاخره د مړي په تابوت کې کېنه او د روسیې ته وې وړ او د روسیې نه یې وې وړه هغه ته د جرمني ته ځکه دغه وخت کې دومه نړیواله جګړه پیل شوې نه وه د دوی لارې سره بېلې وې د انګریزانو او د روسیې لارې سره بېلې وې دغه وخت کې د متحدینو د متفقینو مسله نه وه نو ځکه وایي څه وخت چې چندرابوس جرمني ته ځي هلته وایي چې د دې سیمه کې یو څوک دی د ایپی فقیر په نوم باندې ایپی فقیر تاسې کولی شئ د یو ستر مدافع په توګه باندې د دې سیمې د دې نړیوال سیاست
دې سړینه استفاده وکوي ولی کی دا خبره ته کوم چې پی فقیر معاملې نه دا کړي چې دا سی بیا سبب بل څوک دا خبره راپورته نکي چې د جرمني سره اړیکې درلودې د روس سره د جاپان سره ناوروره د سیاست دا سره راجو کړي او ویلی و چې بل اخره دا که یو نړیوال سیاست روان دی نه نه واځي د سیمه په سیاست پیدا بلکې په نړیوال سیاست پیدا درست سنگروال سی یعنی موږ دلته دا ویلی شو چې د باچا خان سیاست چون په یو مخصوصه منطقه باندې راوڅرخېدو دا وړوکی وو نسبت د فقیر ایپی سیاست ته. دلته خو فقیر ایپی سنگروال صاحب ګورئ فقیر ایپی بیرته دغه غواړي امان الله خان غواړي. امان الله خان د کوم فکر خاوند و زه فکر کوم چې ټولو ځوانانو ته دا واضحه ده. امان الله خان له جرمني سره اړیکې ټینګوي د وطن د پرمختګ په نوم، د ایټالیا سره اړیکې ټینګوي د وطن د پرمختګ په نوم، له نورو ځایي خلکو ملایانو سره د سلیمان خیلو د مشرانو او ملایانو سره د هغه وخت چې یو قوت و د غلجانو. نو دا دا یو سیاسي فکر موږ کولای شو چې د باچا خان په مخصوصه منطقه باندې د سیاست ته موږ دغه پر ورکو چې یعنی دا سیاست غوره و لوی و نسبت د باچا خان سیاست ته. وزیری صاحب موږ د موږ د ما پیغام ځوانانو ته داسې دی چې د خپلو مشرانو احترام خو تعبدي احترام باید موږ ونه کوو. تعبدي احترام په دې معنا چې موږ به هیڅ منطق نه لرو او په پټو سترګو به چا پسې ځو. د هر چا احترام په خپل ځای دی. هر مشر به ښېګڼې هم کړي وي ولې د موږ مشران فکر مه کوه چې پیغمبرانو او بدګڼې به یې نه درلودلې، تېروتنې به یې نه درلودې. زه درته دا یو خبره په زغرده کوم چې د افغانستان د وخت حکومتونو او همدغسې د باچا خان په شمول یو تعداد نورو کسانو له بده مرغه چې دغه تېروتنه سوې ده چې په هغه وخت کې او په خپله باچا خان تاته معلومه ده چې په دې باندې اعتراف وکوه چې ګاندي څه وخت د خپل هېواد د ازادي خبره راشروع کړه او پاکستان یې رامنځته کړه نو انګریزانو ده ته ویلي چې زه نو ته دې اوس د پاکستان سره خبره شروع کړه. ده ویلي چې زه دې اوس د لیوه خولې ته وتړلم. ده باید دا فکر هغه وخت کړی وای چې زه راځمه د ګاندي دربار ته ګاندي سره یوځای کېږم ولې د افغانستان د خپلو تربورانو سره نه یوځای کېږم چې هغه وخت کې ظاهرشاه واک درلوده ولې د ظاهرشاه سره نه یو کېږم او د انګریزانو خلاف باندې نه درېږم او دغه لوی افغانستان چې موږ یې د اټک نه تر امو سینده پورې وایو یو هېواد ولې د دغه هېواد فکر موږ هغه وخت کې ونه کوو. یعنې دغه تېروتنه په هغه وخت کې د موږ مشرانو کړې، موږ مشرانو ظاهرشاه هم کړې، د افغانستان مشرانو هم کړې او بالاخره باچا خان یا نور هغه شخصیتونه د ډاکټر خان په شمول باندې دغه ستونزه موږ درلوده. که چېرته موږ دغه ستونزه هغه وخت حل کړې وای اوس به افغانستان دغسې لوی غمیز سره مخ نه و. د دغې غمیزې دغه پیل د هغه وخت نه شروع شوی دی چې موږ خپل مشران په یو نغري سره راټول نه کړل او وویشل سو او بالاخره موږ د هند دپاره د هند د ازادۍ دپاره قرباني ورکړه، د هند د ازادۍ دپاره هم پښتانه مړه کړل، د هند د ازادۍ دپاره هم چغې وهلې ولې د خپل هېواد ازادۍ ته متوجه نه وو. او څومره چې د ایپی فقیر مسله ده، د ایپی فقیر له خپل نغري نه شروع وکوله او خپلې وزرې پراخې کړې، خپلې وزرې ورسولې جاپان ته، خپلې وزرې ورسولې جاپان ته وویلې چې دلته یو دښمن دی چې نه یوازې د ما دښمن دی، تا دښمن هم دی. ایټالیا ته یې وویلې، جرمني ته یې وویلې، روسو ټولې دنیا ته یې وویلې چې دلته یو ښامار راغلی دی، موږ تېروي او د دې ښامار په وړاندې یو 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 موټیتوب ته ضرورت دی، یو واک ځواک ته ضرورت دی. نو ایپی فقیر نه یوازې د سیمې سیاست کوه، هغه نړیوال سیاست سره همګم روان و، خو دا چې یو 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 ولسي سړی و او په داسې یو چاپېریال کې پروت و چې د ډېر قوت خاوند نه و په اقتصادي لحاظ باندې. نو ځکه خو بالاخره دغه نهضت له منځه لاړ او وروسته هم
کانګریزانو له منځه وې وړ ولې په داخل کې د پاکستان د جوړېدو نه وروسته بل اخر دغه نهضت باندې سترګې پټې شوې چې اوس په کتاب یو پانه نشي پیدا کولای چې د ایپی فقیر په باب باندې هغه رښتینی تاریخ وڅېړل شي. درست. نو لکه په 1918 کې دا تاریخ چې لیکي په دې کې ډېر زیات دغه وشو، بمبار وشو، دوی ډېر تلفات وشول د انګریزانو. نو دوی 40,000 نور فوجونه راغواړي. 40,000 د دې دا معنا چې انګریز ډېر زیات ضعیف شوی و، ټکېدلی و په دې منطقه کې. عینن په دې وخت کې که چېرته زموږ د نورو مشرانو ورسره ملا تړلې وای نو 100% ممکن چې ستاسو څه فکر دی، یعنی شنون کې څه وایي یا د یو تاریخ پوه په حیث تاسو څه فکر کوئ چې ازادي 100% ممکنه وه؟ تاسو د 1918 خبره وکړوله، زه به لږ یو دوه کاله شاته لاړ شم، د 1918 نه به دا خبره را شروع کړم. څه وخت چې په 1918 کال باندې محمد علي جناح دومره ناهیله ناامیده سو چې بالاخره دی رایه نشي ګټلی، دی بېرته راغی انګلستان ته، برېټانیا ته. برېټانیا ته چې راغی دلته د هغه سره ولیدل، د برېټانیا له صدراعظم سره ولیدل او هغه ورته وویل چې ته ولې راغلی، وایي چې زه هلته په پښتنو کې ځای نه لرم او دا څو وخته چې زه سندک دم ماته څوک رایه نه راکوي. نو هغه انګریزان ورته وویلي چې موږ د تر شا ولاړ یو، دا خبره که تاسو دا د هغه سلفور کیرو چې دا وروستی ګورنر جنرال دی د هغه د پېښور، هغه وایي چې ما ډېر کوشش وکړو چې د هغه دپاره امکانات برابر کړمه د محمد علي جناح دپاره، خو بالاخره ده ته چا رایه نه ورکوله. ولې ډاکټر خان د همدې پښتنو په زور، د همدې پښتنو په موټ باندې واک ته ورسېد او دی صدراعظم سو. ولې څه وخت چې دی وزیرستان ته ځي او د ایپی فقیر هغه هغه اصلي ټاټوبي ته ځي، له ده سره دی په تیاره کې دی ده او د ده سره هغه د ده جواهر لال نهرو ده. دغه وخت کې ورته ایپی فقیر راضي نه، خو یو تعداد مشران چې د وزیرستان ورته راضي، نو وزیرستان دا مشران هغه سره ستړي مسي کوي، دا د جواهر لال نهرو سره ستړي مسي کوي او هغه ته درناوی کوي. نو غني خان هغه ورته وویل، دا ډاکټر خان ورته وویل چې ولې هغه یو هندو ده او هغه ته درناوی کوي، ما ته نه تاسې لاس راکړم نه روغوبر راسره وکړو. نو د وزیرستان خلکو ورته وویل چې دې علت باندې خو باید ته پوه سي، وایي نه پوه خو نه سوم، وایي ته ځکه باید پوه سي چې تا هغه هندوانو ته خدمت کړی، تا پښتنو ته څه خدمت کړی، هغه یو خدمت دې راوښی چې تا د پښتنو دپاره کړي. نو ته چې په هندوستان تر شا ولاړې، د هندوانو تر شا ولاړې او د اسلام بیبي پلوی د دوی په نظر دې د غوښته چې اسلام بیبي د موږ د کوره وباسي، نو ته خو هغه څوک یې، نو موږ په هېڅ صورت باندې ته موږ ته د منلو وړ نه یې. دی وډار سو بېرته وایي په تیاره کې کېناستې د لراکت یې وکړه او راغی. نو ایپی فقیر په دغه سیمه کې چې کومه محبوبیت درلوده، دا ولس د خلکو دا درک کړی و، په دې باندې پوهېده چې د موږ رښتینی خدمتګار ایپی فقیر دی، نه هغه چې احمد او محمود او څوک په دې سیمه کې و چې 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 ډېره تکیه په کانګریس باندې وه او کانګریس غاړې ته پراته و. نو په دغه اساس باندې ایپی فقیر د دوو خلکو رښتینی رهبر و. نو ځکه خو دا خلکو خصوصا د وزیرستان خلکو، د بنو خلکو آخوا د خط دواړو غاړو ته پراتو ولسونو د ایپی فقیر نه دفاع کوله. درست. موږ د ده فکر امکان لري چې هغه فکر ژوندی شي او ځوانانو ته بیرته یوه انرژي موږ انتقال کړی شو، دا امکانات کچیرته د موږ ځوانان تاریخ ولولي؟ تاریخ څه معنا؟ تاریخ همدا معنا چې لکه څنګه چې زه او ته د ایپی فقیر په شخصیت قضاوت کوو، ځوانان باید پوه سي چې سبا یو څوک شته ده چې موږ په کړو وړو قضاوت وکړي. نو که چېرته د موږ ځوانان د ایپی فقیر هغه لنډ ژوند لیک
او د دې سیاسي مبارزه یو کار د لپامه تیر کی چې غڅو وختل دی خلکو دی ولوسونو ته او دا اوس چې تاریخي وزیرستان په کندواله پروت دی دا د چا د لاسه دا اوس چې د وزیرستان خلک در بدره ګرځي دا خو د افغانستان په کوڅو کوچیم ته ډکی دی او خو د پاکستان کوچیم ته ډکی دی کچیرته د موږ ځوانان داسې فکر وکړي چې ولې د هغه تاریخي وزیرستان داسې نن ستړی ستومان دی ښځه ماشومې له تعلیم و تربیې لرې وهل کیږي وزل کیږي او څوک یې د پښتنې نشته که د موږ ځوانان دغه فکر وکړي ولې نه موږ کولی شو چې خپله راتلونکي جوړه کړو او که د موږ ځوانان ووایي چې زه خو چې که یو مړۍ ډوډۍ راته په اسلام آباد کې هم رسېږي پیښور کې هم رسېږي په کوټه کې هم رسېږي که په خارج کې پروت یم هلته هم رسېږي په ما یې څه چې په وزیرستان څه تیریږي نو که دغسې خبره بې تفاوته خبره وي نو څه شی نه کیږي خو که د موږ ځوانان یو موټی شي لکه دا اوس چې ځینې ځوانان را پیدا دي په وزیرستان کې تاسو ته معلومه ده دغه ځوانان لکه مزدور منظور پښتین او دا نو زه فکر کومه که داسې ځوانان را پیدا شي د دې ملا وتړي ولې نه وزیرستان به بیا هغه تاریخي وزیرستان چې لکه څنګه چې ایپی فقیر شروع کړې وه درست دا خبره موږ فکر کومه وهم کړله نو دا اوس یو ملګری بیا پوښتنه کوي عثمان ګل پښتون په نوم باندې چې د ده مبارزه د اسلام لپاره وه که د پښتنو لپاره وه د ده مبارزې څو بڼه شکله درلودل په لومړي قدم کې خو د ده مبارزه یو ملي مبارزه وه د خپل ولس د خپلواکۍ دپاره د خپل ولس د ازادۍ دپاره د پښتنو دپاره او د اسلام مسله خو عمومي مسله ده هغه یوازې د نه ټول څوک چې مسلمانان دي خو هلته خو د اسلام خبره نه وه هلته د اسلام د تهدید خبره نه وه هلته د وزیرستان او د پښتنو د سیاسي برخلیک سرنوشت خبره وه هلته پښتنو ماته د وزیرستان ولس زاورېده د همدې انګریزانو بمباري پرې روانې وې وژنه پرې روانه وه هوایي بمباري پرې کېدې ځمکنۍ بمباري دا ټولې پرې کېدلې د مبارزه ملي مبارزه وه د دې دپاره وه اسلام خو خطر کې نه وو چې موږ وایو چې هلته اسلام په خطر کې وه بالاخره د اسلامي مبارزه کړې ده ملي مبارزه وه او د ملي مبارزې د یو اتل په توګه باندې تاریخ دی ثبت کړی ده او پېژنو یې درست یعنی دا چې په اسلام پورې څوک تړي نن دغه پراپاګند روان دی یا دا کتابونه لیکل کیږي یا ځوانانو ذهن په دې باندې پیچکاری کیږي چې ګواکې فقیر اپی د اسلام په بنیاد باندې اسلام خو هغه ستاسو خبره اسلام په خطر کې نه نو دا د چا کار دی دا نن هم دوام لري نو هغه خبره چې فرضاً دغه څوک کوي خو هم مسلمانی کنه چې په ده باندې تور لګوي چې د اسلام دا و نو خو دغه سړی به هم مسلمانی نو ده نه زه پوښتنه کوم چې واوروره هغه وخت کې تا نیکته د پلار نه پوښتنه وکړو چې تا پلار مسلمان و که نه و تا پلار ته چا ویلي وو چې ته کلمه مه وایه چې ایپی فقیر راته تا پلار یې مسلمانه و چې ولې دی له کلمې نه منې کوي نه وروره خبره نه وه سیاسي مبارزه وه وروره لږ تاریخ ولولئ تاریخ مطالعه کوي سیاسي مبارزه وه هغه سیاسي مبارزه چې په دې سیمه کې فرضاً باچا خان کوله یا خان شهید کوله یا ایپی فقیر کوله تاسې د دې سیاسي مبارزې په بنسټ خبره وکوئ یا چې په لوی هندوستان کې ابو کلام آزاد کوله یا په لوی هندوستان کې چې دا هغه کوله وقار الملک د دې مسلم لیگ د دې مسلم لیگ مؤسس وقار الملک دی او نه هغه د محمد علي جناح محمد علي جناح په 1916 کال باندې انګریزانو ورته ویلي چې لاړ سه همدغه د هغه کې ننوځه د اسلام په څېره کې ننوځه خلاص هغه یې راوسته او بالاخره د وقار الملک جوړ شوی مسلم لیگ هغه ته وسپاره وروره هغه ډول مسلم لیگ چې هغه ډول چې مسلم لیگ که فرضاً موږ وایو چې ایپی فقیر دا سړی و خو بیا به د مسلم لیگ پسې ته ما خو د مسلم لیگ پسې لانلوس ورته وویلې چې دغه مسلم لیگ خو اس یو سیاسي نوم ده چې انګریزانو ایښی دی او جنا یې راوستی دی د ده په سر کې ودروه نو زه خو په بنیادي توګه باندې مسلمان یم وروره دپاره ازادي مهمه ده
زه چې مسلمان یم خو باید په څنګ کې ازادي ولرم. هغه دې سیاسي مبارزه کړې وه وروره، هغه دې اسلام دپاره مبارزه نه ده کړې چې اسلام په خطر کې و. اسلام خو هغه سیمه کې ټول خلک وو، انګریزانو دا وس نه درلوده چې هلته لي وایي چې ته هغه ته مه ځه، مسجد ته مه ځه. هېڅکله دا خبره انګریزانو نه کوله. انګریزان خو عادي خلک نه وو چې دا خبره به یې کوله چې ته وروره مسجد ته مه ځه. هلته د اسلام د ګواښ مسله نه وه، هلته ملي مسله وه، د ازادي مسله وه. دغه ازادي مسله ایپی فقیر درک کړې وه چې دغه ازادي څنګه زه ترلاسه کوی سم. نه سنگروان صاحب، ځوانانو لپاره یوه ساده خبره، د تنکیو ځوانانو لپاره، چې یوه منطقه باندې څوک راځي قابض کېږي، دا منطقه یې غالوي نیسي، نو په هغه کې که هندویزم وي، که اسلامیزم وي، که هر ازم وي، نو دا خو موږ نشو کولی چې دا اوس په دې پورې وتړو چې ته ازادي ځکه مه اخله، د ازادۍ جنګ ځکه مه کوه چې ته مسلمان یې، په تا پورې بیا دا نوم تاړه شي چې تا دغه د اسلام په نوم باندې وکړه. دما پیغام خو دغو ځوانانو ته داسې دی چې وروره، دا به تاریخ سپینه کړي چې د ګاندي تر شا تګ او یا د کانګرس سره تګ دا په تاریخي لحاظ ډیر مهم و. او که د ایپی فقیر غوندې یو سیاسي شخصیت چې د خپلې ټولنې د خپلو خلکو ازادي غوښته او یو ملي شخصیت و، که د ده تر شا تګ سوی وی ښه به و، او که د هغه چا تر شا تګ سوی و چې هند یې آزاد که او تا ته ویلې ځن اوس د خپل کار کوه، او بالاخره ته لاړې او ته لاړې صندوق دې ورسره کېښوده، او دې ویلې چې هغه درته نر غوندې صندوق کېښود، په یو یې درته ګران کېښود، په یو یې درته قرآن کریم کېښود، او تا ته ویلې چې راځه که مسلمان یې کوم ته رایې اچوې. تا ولې هغه وخت کې ونه ویلې چې وروره زه ازادي غواړم، ازادي زه تا دغه غږ ولې هغه وخت کې چې د ګاندي سره شریک کوه، ولې دغه غږ د ظاهرشاه سره شریک نه کوه، ولې د ظاهرشاه ته ونه ویلې، ولې د افغانستان خلکو باندې غږ ونه کوه چې او خلکو زه د لوی افغانستان چغه کوم، راسره درېږي که باچا خان لاسونه له زنګرو نه ښکته دي، باچا خان قد په لس زره انسانانو کې ښکاري، دا د زمانې خزر دی. اېده دا مسیانو کړوسیان دونه احترام باچا خان نه ده کړی لکه موږ چې کړی، لکه موږ پښتنو چې کړی. دا اوس په افغانستان کې خلک ډوډۍ نه لري، ولې موږ د ده ادیره جوړو، موږ د ده مقبره جوړو. افغانانو د هغه ډېر عزت کړی، ډېر درناوی کړی، او د ده یو کړوسی راجګېږي وایي که چېرته په اسلام آباد چا برید وکړو، نو زه به اول سړی یم چې په افغانستان به برید کوم. نه لږ دې وي په تا باندې، تا په معده کې اوس هم د افغانانو ډوډۍ ده، هغه خپلې معدې ته د سر ښکته که چې زه چا په ډوډۍ ژوندی یم. یعنې ډېرې داسې خبرې دي چې زه به هغه ته نه ځم او نه غواړم چې داسې یوه خبره راپورته کړم. خو تاریخ ما ته ډېر څه را زده کړي دي. ځینې به وایو، هغه به وایو چې د موږ یووالی را جوړ کړي، هغه خبرو ته به نه ځو چې موږ یووالی خرابوي. تاسو د خبرو ژوروالي ته ورورسېدم، اما زما تل په دې باندې جګړه ده. زما پلار د غفار خان پلوی دی، دا اوس یې مرید دی. زه په خپل پلار باندې دغسې ګوته نیسم چې ملامت یې، ملامت یې، ملامت یې. او ملګرو ته دا واز او دا خواست کمه چې له دې نه راووزئ، تاریخ که تاسو پټ کړئ، سبا به یې ستاسو زامن او لمسی بیا هم را بربند کړي. نو تاسو پوهانو ته هم زما منت ته سوال مې دی، خبرې مه پټوئ. په دې باندې ملتونه نه سره بیلیږي، حقایق چې څومره میدان ته راشي په ډاګه شي، دا موږ جوړوي. وای یو دی وي خو په سړی دی وي. زموږ منطقه ته حقایق په کار دي، زموږ منطقه ته حق ویل په کار دي. زه ورته ویم دا بوتان دي، دا بوتپرستي ده. په حیث د یوه انسان زه باچا خان ته احترام لرم، زه صمد خان ته احترام لرم، اما چې دای دعوه کوي د مشرتوب، چې دای دعوه کوي د پښتنو، نو په حیث د یوې
مشرتابه په هیڅ باندې ز انتقاد حق ځان ته ورکوم زما وزیر صاحب هغه تا پلار چې کومه منډه وهلې زه بیا د تا د پلار ستاینه کوم هغه د خدایي خدمتګار تر بیرغ لاندې منډې وهلې لکه خدایي خدمتګار چې څونه د نامه نه پیدا و مغومره ډیر مشران سپینګیری د تا د پلار په شمول خدای دې ژوندی لري او همدغسې د پښتنو ډیر مشران د خدایي خدمتګار په لیکو کې تنظیم و او داسې نه ده چې خدایي خدمتګار ښېګڼې نه درلودلې خدایي خدمتګار ډېرې ښېګڼې درلودلې نو د تا پلار چې د هغه تر شا روان و په ځای روان و خو هغه د هغه وخت یوه چیغه وه اوس زمانه بدله ده د اوس زمانې سیاست بل دی ځوانان باید په دې باندې پوه شي چې پرونی خدایي خدمتګار خپل تاریخي ځای درلوده ښېګڼې به هم درلودلې بدګڼې به هم درلودې خو زه ما دپاره د اوس یو ځوان توګه زه څه کولی شم چې داسې یوه لاره پرانیزم چې د ما د ولس ښېګڼې پکې وي د ما د ولس نیکمرغي پکې وي ما ولس چې اوس ورسره لاس او ګریوان دی تار په تار دی لکه شلېدلی ګریوان یوه تړانګی په کراچۍ کې ده او یوه تړانګی اوس په خوستو په پکتیا په دیسو کې ده بله تړانګی د اسلام آباد په کوڅو کې در به در ګرځي او هلته یو مړی ډوډۍ روزي پسې ورک دی او هغه وزیرستان تاریخي وزیرستان چې نړۍ ورنه ډارېدله او اوس هغه وزیرستان در به دره دی دا چاک نو دا د ځوانانو یوې پوښتنې په توګه وړاندې شي چې ځوانان ووایي چې رښتیا دغه وزیرستان چا در به در که موږ باید خپل دښمن وپېژنو د هغه دښمن په یوازې باندې باید اوس ټول یو موټی سو راپاڅېږو درست درست موږ دلته سپیناوی ځکه غواړو او ځکه ځوانانو ته غواړو چې حقایق ووایو یعنی دوی باید فکر وکړي سنگروال صاحب وړاندې مې فکر کوم دا خبره وکړه خدای دې وکړي تکرار نه وي چې امان الله خان یې بیرته غوښت د پښتنو منطقه یې آزاده غوښته انګریز یې په منطقه کې نه منلو د جرمني نه د هیټلر نه او د ایټالیا نه د هغه وخت کومکونه یې غوښتل اخیستې دي اما د دوی پلانونه یې نه دي منلي دوی ته یې د موریدی نه ده کړې د په منطقه کې آزادي نو دا فکر لوی دی ځوانان باید خپل فکر وکړي چې دا څومره لوی فکر دی چې ستا ناموس یې په حفاظت کې کاوه ستا منطقه یې خپلواکه کوله د افغانستان ته د تهدید لاره یې تړله چې پیرنګۍ نور وړاندې لاړه نه شي نو دا خو ازادي وه دا خو ازاد دا خو نړیوال سیاسي فکر و دا خو د پاچا خان د فکر نه ورتیر و تا خو به نن د ده په فکر کې ازادي تا به د ازادۍ بیرخ په سر لګولی وي ستا زما او ستا د کور نه به پنجابي عسکرو تورسرې په لاس نه نیوله او نه به یې وړله چې فحاشه خانې ته یې وړله د مشرۍ لاندې زه دې ځای ته راورسېدم ځکه د روان وای خو زما به ازادي وای نو ستاسو قضاوت یعنی د هغه وخت فقیر ایپی د ازادۍ سیمبول و نن د پاکستان یو ډول جاسوسي شبکې اخته دي د ده مبارزه سنگروال صاحب د حکیم الله مسعود سره د یو ترهګر سره پرتله کوي دا خو زه فکر کوم چې یو سیاسي حرکت دی که نه خو تاریخي حرکت نه دی تاریخي حرکت هغه دی چې د ایپی فقیر په تاریخ کې خپل ځای جوړ کړی او هغه په دغو سیاسي هندواتو باندې د هغه هغه مقام څوک راټیټولی نه شي او دغه سیاسي چغې چې دي دا د وخت چغې دي یا د ایسای د ګریوان نه راوتلی دی او یا ایسای ورته یو موټی روپۍ ورکړي په جیب کې اچولي دي چې راځه ایپی فقیر هغه که خو زه وایم چې ما اتل چې څوک راغورځوي او د ما اتل ته څوک سپکې سپورې وایي هر څوک چې ځان ته پښتون وي یا څوک چې ځان ته افغان وي نو نالت په هغسې پښتون او افغان څه چې د ما د ملي اتل او د ملي قهرمان حیثیت او عزت نه پېژني او د ایسای په یو موټه پیسو باندې د هغه حیثیت او د هغه اتلولي پلوري نو زه فکر کوم چې داسې خلک هغه د سیاست یوه لنډه منډه ده وهي خو تاریخي واقعیت داسې نه دی
ما چې څومره تاریخ لوستای دی ایپی فقیر د ما د کاکا زوی نه و ایپی فقیر د ما خپلوان نه و زه هغه د افغانستان د یوې کنج ومه او دی د افغانستان د یو بل کنج سړی و ولې د ده اتلولي چې ما څومره تاریخ لوستی ما څومره چې د تاریخ پاڼې اړولي ما د ده اتلولي په تاریخ کې لوستی دی چې دی د زمانې یو اتل انسان و که چېرته د همغه اتلولي نننی ځوان د خپلو شرایطو سره سم پر مخ بوزي زه درته ویلی سم چې دغه کومه بدمرغي چې اوس په دې سیمه کې روانه ده په افغانستان کې روانه ده په وزیرستان کې روانه ده دې ته به د پای ټکی کېږو. درست. یوه بله تاریخي پوښتنه سنګروال صاحب چې د تاریخ په اوږدو کې بیا بیا داسې شوي دي چې یعنی یو هغه څوک چې دشمن ته په ګټه و د هغوی تبلیغات په میډیا کې په اخبارونو کې د کتابي شکل کې راوړاندې شوی دی تر څو هغه شخصیت مهم وګڼل شي او هغه لکه تاسو چې د چندر بوس خبره وکړه یا د فقیر اپی خبره ده دغسې دې ته ورته خلک لاندې راشي دا دا تاریخ په پاڼو کې تاسو پیدا کړي دي چېرته داسې بیا بیا شوي دي. ګوره زه هغه خپلې خبرې ته درګرځم که نه یو وخت چندرا بوس نوم چا په هندوستان کې نه سو اخیستی هغه ته ملي خاین ویلې ولې د هغه کورنۍ راغله د هغه ته یې وویلې دا اوس چې هغه دی د صدر اعظم د نریندرا مودي مودي ته یې وویلې چې زه تا نه غواړم راته ووایه په ښکاره څرګندو الفاظو راته ووایه چې چندرا بوس خاین و که یو ملي اتل و او ورته ویلې چې زه ځواب نه لرم نو د ما ایپی فقیر د چندرا بوس نه ډېر ستر سړی و چندرا بوس هغه څوک و چې په هندوستان کې ځای نه درلود راغی د ما د ایپی فقیر د ما د ملي اتل لمنې لاندې پټ سو او ده ورته د ژوند شرایط جوړ کړل نو دا ډېره لویه بدمرغي نه ده چې چندرا بوس پلویان راپاڅېږي او د خپل مړي پوښتنه کوي چې دا اتل و او که خاین او زه خپل ملي اتل نه ملي غل جوړوم دا بې انصافي ده او دا هغه څوک دي له بده مرغه چې د بل چا په اخر څرېدلي دي او په همغه ډوډۍ باندې رالوی سوي او بالاخره په همغه بې ننګي بې پتي کې به مري. همدغسې ده. نو د ما غږ په دې ځوانانو باندې داسې دی چې یو موټی توپ د ایپی فقیر او د ایپی فقیر په څېر چې کوم ملي اتلان تاسې لرئ د هغه د بیرغ لاندې ودرېږئ د هغه په ضد به درېږئ. دا اوس زه باچا خان ته ډېر درناوی لرم احترام لرم دا اوس عبدالصمد خان اڅکزي ته زه ډېر درناوی احترام لرم دا اوس د شاوخوا نورو ډېرو هغه ملي شخصیتونو ته چې اوس دستي څوک شته څوک نشته زه ورته درناوی لرم هغو په خپل وخت چغه جګه کړې دی ولې دا معنا نه لري چې زه به ایپی فقیر تاییدومه نو باچا خان به نه تاییدوم او یا به باچا خان تاییدوم ایپی فقیر به نه تاییدوم نه دغه هر څوک د خپل ځای خلک دي او وی به خو موږ باید یو په ټس بل هغه نه کړو خو د ټولو سره سره ځوانانو ته د ما تېروتنه دا ده چې موږ باید تعبدي احترام ونه کوو موږ باید د خپلو مشرانو درناوی ولرو خو د بوتانو غوندې به هغو ته سجدې نه کوو د هغو ښېګڼې بدګڼې به ستایو ځکه چې دا د ما د راتلونکي نسل لپاره ښه دی موږ مشران پیغمبران نه وو هغو تېروتنې کړي دي تېروتنې یې ومنه خو د هغه د تېروتنو د پټولو دپاره خپل اتل مسپکوه زه وایم هغه د تا اتل دغه د ما اتل او په مجموع کې دغه ټول اتلان ګڼ اتلان دي خو چا به یوه تېروتنه کړي بله به یې نه یې کړي چا به دا کړي هغه به یې نه یې کړي اوس ما تا ته څه په کار دي چې اوس سره یو موټی سو او دغه بدمرغي چې راپیدا ته دا له منځه یوسو. یوه بله پوښتنه سنګروال صاحب ممکن نازکه هم وي خو کوم یې زما فطرت داسې دی زه وایم چې دا تاریخ دغه پاکې خبرې دا ځوانانو ته په ډاګه وایي په هیڅ صورت دا پټې نه وایي ولې تاسو به په تاریخ کې سبا ممکن چې ډېرې داسې خبرې ولیکئ چې هغه به تاسو نه غواړئ چې دلته یې وکړئ
زه دا د لیکونکو د تاریخ پوهانو ډیر ډیر وبخښی په ډیر په ډیر ګناه کما چې دا وایم دا زه تیروتنه بولم په ژوند باندې ولې سړی ونه وایي چې دغه دغه تیروتنه د پلانی ده د پلانی ده اما چې کله مرګ ته نږدې شي په هغه وخت کې اخري یو کتاب ولیکي چې وروسته یې موږ لولو او دغه دغه حقایق دي پلانی داسې و پلانی داسې و نو خواهش مې دغه دی د ټولو لیکوالانو نه تاسو زموږ ډېر سپېڅلي یاستئ چې خبرې باید پاکې شي یعنې هغه وخت کې دا اوس پوښتنه کوم د شاه محمود خان صدر اعظم و که نه شاه محمود خان خو 100% د پیرنګي ته لمڅون کړو د هغه وخت کې د ده سره ښه مرسته نه ده کړې د فقیر ایپی سره فقیر ایپی د پښتونستان غږ ولې کړی و دا چې د ده د ازادۍ فکر شاه محمود خان په افغانستان باندې نه تپلو یا یې نه منلو یا یې افغانستان آزاد حساب کړی و ځکه دی مجبور شو چې د پښتونستان نوم واخلي ته تاسو څنګه فکر کوئ دی ول د افغانستان خبره وزیری صاحب وروستی کتاب ما چې لیکلی دغه دی او دا وبخښئ نوم یې واخلئ دغه تصویر یې پړکئ نوم یې واخلئ مننه به دغه هغه افغان احمدشاه ابدالي تر حامد کرزي دا تقریبا 1500 پاڼې کتاب دی ډېرې خبرې په دې کتاب کې سوي تا خبره ممکن هغه زه اوس په زغرده ونسم کولی او دا ولې نسم کولی فرضاً زه وایم چې نن د تا تر شا 10 نفره ولاړ دي ځینې خبرې کوه کومه دغه 10 نفرو کې به 3 نفره درنه لاړ شي و به درته پاتې شي زه وایم پرېږده چې دا 10 نفره درسره وي دا به تاریخ ته وسپارو چې تاریخ سبا موږ ته څه سپیناوی را په ګوته کوي دغه سیاسي خوځښت ته باید نزاکتونه په پام کې ونیسو دا سیاسي مصلحت دی دا ټولنیز مصلحت دی دا ملي مصلحت دی ملي مصلحت باید له منځه یونسو تاریخ خپل تاریخ ته پرېږدو ولې داسې به هم نه کوو چې لمر به په دوو ګوتو پټوو ځینې نزاکتونه به په پام کې ساتو راځم پوښتنې ته چې تا د شاه محمود خان خبره وکوله شاه محمود خان د افغانستان صدراعظم و ما د افغانستان د صدراعظم نه لږ لوړه خبره وکړه چې پاچا هغه وخت کې محمد ظاهر شاه و او دی صدراعظم و ما درته وویلې چې که فرضاً هلته باچا خان کومه تیروتنه کړې ده خو دا خو ظاهر شاه هم تیروتنه کړې ده شاه محمود او محمد هاشم خان شاه محمود خان او وروسته سردار محمد داود خان دا د موږ د هغه مهال هغه و د واکداران او که تا په یاد وي چې هغه وخت کې چې سردار محمد داود خان ایله جاري اعلان کړه او ویلې چې ورځئ په پاکستان باندې ته یقین وکړه چې د افغانستان نر و ښځه د پښتونستان نر و ښځه د وزیرستان نر و ښځه راووتل او د پاکستان بیرغونه یې راښکته کړل او وویلې چې دا د افغانستان وطن دی هغه وخت کې داسې احساسات موجود و د داود خان په دې یوې چغې باندې ولې ظاهر شاه هماغه وخت کې دغه یوه لویه تیروتنه وه چې ویې کوله په دوم جهانی جنگ کې یوه لویه تیروتنه وه چې ویې کوله د کشمیر د هندوستان سره په دوه جګړو کې دا یوه تیروتنه وه چې ویې کوله موږ ډېرې تیروتنې کړي ته د شاه محمود خان خبره کوې زه د شاه محمود خان نه لوړه خبره درته کومه چې ما درته وویلې چې فرضاً مشرانو د ډیورنډ د کرښې اخوا کومه غلطي کړې عین غلطي د ډیورنډ دې غاړې ته د افغانستان مشرانو کړې ده دې کې شک نشته دا زه درسره منم درسته درسته نه زه زما یعنی د پښتونستان نوم ده ولې اخیستی و په دې وجه اخیستی و چې یعنی دی پوه شوی و چې آزاد افغانستان نه غواړي که زه د لوی افغانستان خبره وکړم د لوی افغانستان مسله خو زه فکر کوم چې دی په دې باندې پوهېده د خپله خبره د خپلې خولې په اندازه کوله دا د ده سیاسي پوخوالی و چې خپله خبره یې د خولې په اندازه کوله
دوی ویل چې په لومړی قدم کې ماته دغه ازادي مهمه ده چې زه دغه سیمه ازادي له انګریزانو نه خپل کم. ولې له بده مرغه ایپی فقیر ته یو بل شی څرګند و. هغه وخت کې چې دا ملا پونده د ډیورن کرخه چې لاس لیک شوه، ملا پونده د یو تعداد مشرانو سپین ږیرو چې په دې کې بنګی خان نوم به دې تا اورېدلی، بنګی خان او یو تعداد نور مشران راغلل. د پکتیا والی هغه وخت کې سردار ګل احمد خان نومېده، هغه ته ویلي چې داسې اورېدل کېږي چې که د ډیورن کرخې په نوم کومه لاسلیک شوی داسې. او والی نه و خبر، وایي زه نه یم خبر والا، وایي زه به خبرې وکومه، دا به ځان ته معلومه کړم. خو خیر دا خبره پرېږدو خپل وخت ته، څه وخت چې د دې شرایط راغلل چې انګریزان د سیمې نه وځي، د وزیرستان خلک، د ټلو وانې خلک، د بنو خلک، د تقریبا د دغې ټولې دغې سیمې خلک بیرغونه د انګریز راښکته کړل او د افغانستان بیرغونه جګ کړل. کله چې د افغانستان بیرغونه جګ کړل نو د افغانستان حکومت ته ویلې چې راځه خپلې سیمې دې ونیسه. ولې هغه وخت کې د هغو غلط سیاست همدا ووی چې موږ دا خبرې د خبرو له لارې حلوو. یعنې ښه وخت کې همدغه و چې هیلي وایي چې انګریز ته ووتلې، ما تاریخي وطن د زه بیرته اخلم. فقیر ته دا داستانونه معلوم و. فقیر په دې باندې پوهېده چې د ما په دغه حکومت کې دا متره نشته، دوی کې دا سړیتوب نشته ده، نو راځه دې دپاره چې خپل ولس د تر شا ودروه، اول دغه خپله سیمه خپلواکه کړه، بیا به لوی خبرې وروسته کوو چې باید د کابل حکومت، د افغانستان حکومت موږ سره څه کوي. دا یو تریخ تاریخي واقعیت دی چې ما درته وویل. همدغسې ده. او یو لورونه وکړئ کتونکو باندې، ملګرو ته، چې ستاسو دغه کتاب که یو واري بیا هم نوم واخلئ، له چا نه تر کرزي پورې، له احمد شاه ابدالي تر حامد کرزي. تر حامد کرزي د پېښور، په پېښور کې، په پېښور کې چرته لاسته راوړی شي، په کابل کې چرته لاسته راوړی شي، که داسې یو په کابل کې مستقبل پلورنځی، مستقبل کتابخانه، مستقبل کتابخانه، د مستقبل کتابخانې ادرس پرزن په هغه کې هم شته، د سیلو کې هم شته، د کوټه سنګي کې هم شته، او د دیمازنګ دلته هم شته. دغه درې کتابخانې دي، په دغو درې کتابخانو نورو کتابخانو کې به مې خو دغه دغو چاپ کړی دلته به وي. او په پېښور کې نو یونیورسټي بوک ایجنسی سره، یونیورسټي بوک ایجنسی سره، له احمد شاه بابا نه تر احمد کرزي پورې. او د وزیرستان په حقله باندې چې فقیر اپی معلومات پکې ډېر دي، دا په څه نوم دی دا کتاب ستاسو؟ هغه خو وزیرستان په نوم، د وزیرستان په نوم، هغه تقریبا 15 کاله مخکې چاپ شوی. شا درست دیر شو وزیرستان په نوم هغه ورته پنده کتاب خان اخا هغه کتاب هغه په هغه کیمسته نو شتي بو کی جنسی کیمسته او افغانستان کیمسته چې ته پیدا کیږي هغه هم دا ما چې ادرس در کا هم پیدا کیږي. ما پی پی فقیر باندې نوې چیرنه کړې چې دلته په دغه بریټیش لایبراری کې چې د په باب باندې کوم شیان دي، ما دا ټول راټول کړی دي چې انګریزانو په د باندې څه لیکلي دي. تر اوسه دا چیرنه په ایپی فقیر چا نه ده کړې، د مې د انګریزانو د ذهن په وړاندې هغه کړی چې انګریزانو ده ته په کومه سترګه کتل، انګریزانو دی څه شی بللی دی. که دا کتاب بیا پوهېږي چې ایپی فقیر څه شی دی، او دغه خبره چې دغه شامی پیر یې څنګه هغه ته انګریزانو تر هغه ورسو تر وزیرستانه، او شامی پیر او بالاخره د ده په وړاندې څه وکړل او اخر کې څه وویل. شامی پیر د ده په وړاندې ودرېد چې دا ولس د اسلام په نوم به ځان پسې راکاږي، ولې ویلي دي چې یو نفر هم ورپسې رانغی. نو ایپی فقیر ته راغی، ورته ویلي چې ته ما استاز یې، زه تا شاګرد یمه، او زه یې دې دپاره راغلی یم چې تا سره کومک وکړم. انګریزان چې په پوسو ویښ کړ دا ایپی فقیر چې چا مطالعه کړی، ایپی فقیر چې چا لوستی، ایپی فقیر چې چا پېژندلی، هغه کلم په هغه باندې تور نه لګی که هغه د هرې ډلې سړی وي، که د هر ګوند سړی وي، که هر چا پسې روان وي، باید هغه په دې پوه شي چې وروره باچا خان خپل ځای لري، عبدالصمد خان اڅکزی خپل ځای لري، خو ایپی فقیر خپل ځای لري. خو ته داسې مه کوه چې ایپی فقیر او زه به د باچا خان پلوی خو زه مې یم، ته مې
هر څوک ده خدای چې په کراچۍ کې ودرید ورته هغه خبرې په یاد کړي چې دی په کراچۍ کې ودرید او ویلي چې ایپی فقیر یو ملي شخصیت دی. ولې د هغه په احترام باندې ایپی فقیر پسې سپکې سپورې وایې؟ ایپی فقیر اتل، هر څوک چې د ایپی فقیر نه اتل واخلي، اتلولي واخلي، د هغه مشر د ما اتل نه شي کېدی. درست درست، دا دا لوی خبره ده. سمه ده سنگروال صاحب، اخرینی ځوانانو ته خو تاسو بیا هم خبره وکړه، دوه نکتې که تاسو ځوانانو ته واضح کړئ. هغه کومه لار ده چې د فقیر اپی صاحب دغه ارمانجن چې نیمګړی ارمان یې پاتې شو، کومه لار ځوانان تعقیب کړي چې موږ هغې لارې څرک ته ورسو؟ اول خو غټه خبره دا ده چې باید ایپی فقیر وپیژنو. هر ځوان که غواړي چې د ایپی فقیر خط تعقیب کړي، اول باید ایپی فقیر وپیژنو. ایپی فقیر له هیڅ بهرني هیواد سره د جاسوسي اړیکه نه درلوده. هغه د ملي یو اتل، د ملي یو شخصیت په توګه باید وپیژنو. دا هم چې وپیژنده، د هغه ارمانونه په همغه پیژندګلوي کې درته ښکاري. ده په لومړي سر کې خپله سیمه آزادوله، په دویم کې ټول پښتونستان چغه وه، او په دریم کې د لوی افغانستان چغه وه. ده په دغه درې ټکو باندې ټینګار کړی: سیمه ایزه خپلواکي، د ټولو پښتنو خپلواکي، د ټول افغانستان خپلواکي، او د لوی افغانستان جوړېدل. دا د ایپی فقیر درې اصل دي. که چېرته د ایپی فقیر دا درې اصله لر و بر تعقیب کړي، او د امونه تر اټکه پورې دغه ټول افغانان او پښتانه دا تعقیب کړي، دا د ایپی فقیر ستر ارمان و. دغه که څوک دا خبره کوي چې ایپی فقیر ولې پښتونستان یادوه افغانستان یې نه یادوه، هغه خپله خبره د خپلې خولې په اندازه کوله. درست درست، او دا خو په دې پورې تړلی یو بل سوال مې ذهن کې راپورته شو. موږ چې اوس هم پښتونستان یادوو، په اوسنی وضعیت کې بل فرض خدای دې وکړي موږ پښتونستان لاسته راوړو، آیا دلته دشمن هم اوس دومره فکری کار کړی دی؟ خدای مکړه چې همدغه پښتونستان سبا یو بل جنجال وي د افغانستان لپاره. په دې خاطر که موږ د لوی افغانستان خبره کوو، یعنی دا فکر چې د دغه و د فقیر اپی و هغه وخت کې چې پښتونستان سیمه ایز ازادي، بیا د پښتنو، یعنی د پښتونستان ازادي، بیا د لوی افغانستان خپلواکي، نن که موږ هماغه د پښتونستان خبره پکې پرېږدو، دا به موږ خیانت کړی وي یا سیاسي تېروتنه به مو کړې وي که نه؟ دا د وخت سره په کار ده چې موږ دا خبره پرېږدو، د لوی افغانستان خبره وکړو. دلته دوه خبرې ډېرې مهمې دي. لومړی خو همدغه یو ولسي پاڅون باید په داخل د پښتونستان، چې دا اوس یې موږ محکوم پښتونستان بولو یا محکوم افغانستان بولو یا محکوم پښتانه بولو یا هر نوم چې ورکوو، لومړی خو د دې خلکو پاڅون ته باید وکتل شي چې د دوی سیاسي شعور څه دی. افغانستان یوه ډېره نامناسبه خبره کوله د افغانستان حکومت، او هغه زه اوس تاسو سره غبرګوم، هغه دا چې دوی د خود ارادیت خبره کوله، او دا د روسانو خبره وه، دا د شورویانو خبره وه، دا زموږ یو غلط سیاست و. نو که چېرته د خود ارادیت مسله وي، نو ته خو بیا نو له خاورې تېر شوې، نو دا خو بیا تا خاوره نه ده. نو او که ته د خاورې خبره کوې، خو د خاورې خبره چې کوې، د خاورې خبرو دپاره به تا هغه ولس تر شا درای. یو دلته د خاورې خبره ده چې د ما خاوره ده، د ما جغرافیا ده، په تاریخ کې راښودلې له اټکه تر امو، دا د ما د جغرافیې خبره ده. د ما د تاریخ خبره څه شی ده؟ ما د تاریخ خبره دا ده چې زه دا دواړه ولسونه څونه سره نږدې کولای شم. هر وخت چې ما د دغو دواړو ولسونو چې په حقیقت کې یو ولس دی سره دې ته ورسېدو، نو بیا خو د لوی افغانستان مثلاً فرضاً ته د کرخې یو غاړه، زه د کرخې بله غاړه، دوه په دوه سره کینو، درته وایو چې خیر دې په څه شي کې دی؟ خیر دې په دې کې دی چې ته ما سره، زه تا سره یم،
که خیر دې په دې کې دی چې نه ته دې خپله کوه زه به خپله کوم، بیا به هغه ټکي ته رسیږو. اول هغه ټکی مهم دی چې دا اوس دستي د کوم دښمن سره مخامخ یو، دا دښمن باید په ګډه ووهو. وروسته چې د ما د پلا د جوړېدو خبره ده، دا باید ته ماته ووایې چې زه تا سره یو ځای کېږم، ته ما سره یو ځای کېږي، چې د تاریخ او د جغرافیې خبره ده. د ما تا تا ما په وجود کې، د ما د تا په وجود کې ګټه شته که نه، او که نه هم لیدي چې ګټه نشته ده، نو بیا به هغه په دلایل ووایي چې ولې ګټه نشته. زه فکر کوم چې هغه وروستۍ خبره اسانه ده، خو اوس دغه خبره سخته ده چې ما ونشته. اوس اسانه لار کمه ده، د لوی افغانستان خبره ده که د لوی پښتونستان خبره ده، له کوټې نه راواخله تر چترالو بولانو دې سیمو پورې کومه خبره ما تا ته مهمه ده، نو دا به بیا وروستۍ خبره وي. یعنی د ولسونو اول ولسونو فکرونه سره یو ځای شي، او د یووالی په فکر باندې موږ دښمن ته ماته ورکړو. آفرین، بالکل بالکل بالکل، چې ځوانانو ته اسانه شي. موږ ولسونه باید فکر سره یو ځای شي، په دې باندې 100% ولسونه سره قانع شي، قناعت وکړي چې تم افغان یې زم افغان یم، زموږ وینه یوه ده، زموږ پلار نیکونه یوه دي، زموږ کلتور یو دی. دغه قناعت دې کې سره رضا شو، وروسته له دې نه دغه یووالی به پنجاب ته، زموږ خو بل دښمن نشته خو په شاوخوا به نور هم وي، خو مهم یې دغه دی. دې ته به دغه د یووالی سوچ د ماتې سبب ګرځي. بعد له هغې نه به بیا موږ ګورو چې دغه د لوی افغانستان خبره په ګټه کې ده، نو هغه خو واقعا په ګټه کې ده، نو دا بیا وروسته خبرې دي. او بله، وزیری صاحب، ما نه تاسو ته ډېره ښه معلومېږي، ځکه په دغه سیمه کې ما نه ته ډېر ګرځېدلی، ګر چې زه هم ډېر ګرځېدلی یم، تل ته راغلی یم، وانې ته راغلی یم، بنو ته راغلی یم، همداسې کوټې وزیرستان ټولې سیمې مې لټولي، دا هغه دېره اسماعیل خان، دېره غازی خان، یعنی ما نه یوه سیمه هم پاتې نه دی. خو بیا هم د تا په اندازه خو به نه یم، که تاسو ما اورېدلي، تاسو نه ډېرو دوستانو نه لیدلي مې دي چې موږ یوه هدیره تقسیم شوې، ما حجره تقسیم شوې، ما جومات تقسیم شوی، نیم جومات مې د خط نه اخوا ده، نیم جومات مې دا خوا ده، نیمه هدیره مې اخوا ده، نیمه هدیره مې دا خوا ده. نو ته فکر وکړو چې کله موږ دغې نتیجې ته ورسېدو چې موږ سره کېناستېدو، مې له چې وروره دغه د ما د لوی ټبر ګډه هدیره وه، خو دغه هدیره نیمه اوس اخوا ده، نیمه دا خوا، دغه هدیره بېرته یو ځای کوو که نه، دغه لوی حجره بېرته یو ځای کوو که نه. زه فکر کوم هغه خبره ډېره اسانه خبره، ډېره ستونزمنه خبره نه ده. اوس ستونزمنه خبره دا ده چې اوس موږ د پنجاب په وړاندې څه کولی شو، څنګه کولی شو چې د پنجاب په وړاندې یو عظیم او لوی پاڅون ته لاره پرانیزو. درست درست، دا یو ملګری لیکي چې زه خپله د هغه کلي هم، دا د فقیر اپی د شاوخوا کلي دی، اما هلته د ترهګرو مرکزونه دي اوس، یعنی څوک نشي ورتلی، زه د هغه ځای هم زه نشم ورتلی، ولې چې هلته ترهګر دي، نو پنجابي ساتي. پنجاب د فقیر اپی په کلي کې د ترهګرو مرکزونه اوس جوړ کړي، لکه هغه وخت چې انګریز و، اوس پنجاب ده، اشاره وکوله چې دا محمد علي جناح ناهیلی شوی و، رانه په 1906 کال دلته بېرته دارالوکاله خلاصه کړه، ده دارالوکاله درلوده، د صدراعظم ورته وویلي، د برېتانیا صدراعظم، او هغه ده ته پرته له هر څه نه اجازه ورکوله چې د دفتر ته لاړ شي. ولې راغلی؟ وای ولا زه پوهېږم چې هلته زه کامیابه نه یم، او دی راولېږه. پاکستان انګریزانو جوړ کړ، هغه ډېره مشهوره خبره ده، تاسو به اورېدلي، دوه خبرې انګریز هغه کړي دي، دا انګریزانو کړي دي، یا د انګریزانو د وخت صدراعظم څومره چرت وهمه، ډېر مشهور سړی ده، نوم یې رانه هېرېږي، چرچل دوه خبرې کړې دي. چرچل وی وی نید ا بیت اف انډیا، موږ به د انډیا یو موټی خاورې ته ضرورت لرو. هغه یو موټی خاوره څه شی وه؟ هغه یو موټی خاوره پاکستان وه. او دا خبره یې په 1940 کال وکړه،
یعنی لا پاکستان دی جوړېدو حالت نه وړاندې دومه خبره دومه خبره وویلې چې وی نید دا په 1948 کې وکړه وی موږ په منځني ختیځ کې یو موټی خاورې ته ضرورت لرو هغه څه شی و هغه اسرائیل و اسرائیل یې په منځني ختیځ کې درته جوړ کړ او پاکستان یې هلته درته جوړ کړ یعنی دا د انګریزانو خاوره ده او انګریزانو نیمه د هندیانه را بیله کړه او نیمه د افغانستان نه را بیله کړه نوم یې پې کېښود پاکستان درست دې کې شک نشته او ځوانان باید شکر دی ستاسو سیوری دی ستاسو مبارزې دی ستاسو لارښوونې دی د مشرانو چې نن سبا ځوان دې ځای ته رارسېدلی دی او ځان محکوم بولي اما په دې پوهېږي چې دښمن مې څوک دی دا شکر دغه د پښتو ژغورنې غورځنګ هم دغه کار وکړو ستاسو د محنتونو د خوارۍ نتایج دي چې اوس میوې دي چې راوځي موږ یې ورو ورو له خیره لاسته راوړو او وړاندې به نورې هم دغه لارې پاکې شي او امید دی چې د فقیر اپی هغه ارمان یوه ورځ پوره کېږي امیدواره یو امید تل باید زموږ سره وي ځوانان باید په دې باندې پوه شي چې داسې تاسو ته بهتره معلومه یي ډېر ملکونه دي 200 کاله محکوم پاتې شوي دي 400 کاله محکوم پاتې شوي دي مګر بیرته ازادي اخیستې ده وزیري صاحب ما ایپی فقیر نوم اورېدلی و ممکن کوم ځای کې به مې لوستی یو خو داسې مې نه و لوستی کله چې زه فرضاً بنو ته لاړم او هماغسې د بنو له لارې ټل ته او ټل نه هماغسې کوټې ته لاړم دلته مې یو ځای نیم ځای چې د دوستانو نه پوښتنه وکوله د ایپی فقیر نوم مې چې اخیسته خصوصا د سپینګیرو عجبې قیسې درلودلې پس د هغې مې تصمیم ونیو چې زه راځه دغه وزیرستان نه به شروع کړم چې وزیر څوک دی دا وزیر کله د سیمې ته راغلی دی ما لې دا خبره به لږ لویه کړم نو ما له وزیرو نه شروع کړه چې وزیر څوک دی دی اول چېرته استوګن و وزیرستان ته څه وخت راغلی دی او بیا چې انګریزانو پی بریدونه وکړل دی څه وکړل بیا د تاسې پخې مې ویلي چې مسجد څوک دی وزیر څوک دی وزیر اوس چېرته استوګن دی د وزیرو رول په هندوستان کې د نورو پښتنو سره بیا نو ایپی فقیر ته راغلی یم یعنی په ایپی فقیر چې کومه غوښنه لیکنه ما کړې تر اوسه هېچا نه ده کړې ډېر اعلی ځوانانو ته خاص کوو چې دغه کتاب د وزیرستان په نوم د سنگروال صاحب شاسوار سنگروال صاحب دغه کتاب چې د وزیرستان په نوم دی د وزیرستانیانو یا د فقیر اپی کنه زموږ خبره د وزیرستانیانو سره نه ده د اتلانو سره ده قوم موږ ته داسې قومیتونه واړه واړه مهم نه دي موږ اتلان ګورو نو په دې اتل باندې د فقیر اپی باندې سنگروال صاحب کتاب دی د وزیرستان په نوم هغه کولای شي ځوانان یې ولولي او دا بل کتاب چې یاد کړو دی احمد شاه صاحب نه تر احمد شاه ابدالي ته حمید کرزي هغه سې خو نور کتاب اوس فرضاً دغه کتاب دی که نه ګوره دا وینې دا د افغانستان تاریخي جغرافیه نومېږي خو دا یوازې د افغانستان دغه اوس افغانستان نه دی دا د اټک نه راغله دا ټول سیمه جغرافیه او تاریخی جغرافیه ده بل کتاب ده دا د هغه د ادبیاتو معاصر تاریخ بل کتاب ده د پښتو ادبیاتو بل کتاب ده د افغانستان قومونه کتابونو ما ستاسو سره وعده هم کړی وه چې ستاسو کتابونه به خلکو ته ورپېژنو خو دا اوس پروګرام کې د فقیر اپی کیسه راغله په اروپا کې یو ځینې ځوانان پوښتنه کوي چې اروپا کې کوم ځای کې ترلاسه کولی شو ستاسو کتابونه یاره فکر نه کوم زرګې اروپا کې به نه وي ځکه چې موږ خلکو چاپ کړي کتاب خو زه نسم چاپوای ځکه چې امکانات یې نشته مخکې
چې په پیښور کې وم نو هلته مې خپله چاپه و خو اوس یې نسم چاپولی. نو مغه دوستانې چاپوي په پیښور کې، یونیورسٹی بوکې جنسی یې چاپوي، افغانستان کې د مستقبل پلورنځی چاپوي. ښه ښه ښه، درسته درسته. سنگروال صاحب مننه چې وخت مو راکړه او ډېر لنډ تنګ وخت کې مو ماته وخت وایستو ځوانانو ته. شپاړسم تلین دی، شپاړسمه نېټه که ستاسو سره وخت پیدا شو نو خواري به وکړو چې بیا هم په هغه ورځ تاسو ته زحمت درکړو که امکانات و. نو دم ګړی ستاسو د لارښوونې د فقیر اپی باندې ستاسو لیکنې ځوانانو ته معلومات ورکول د دې ډېره زیاته مننه. خدای دې وکړي چې تاسو راته روغ رمټ اوسئ. ډېره مننه وزیری صاحب. دغه اوس چې ما تا خبرې وکولې دا خو دې ما فیسبوک ته رالیږلی سې که نه؟ څه وخت چې تا دې ما فیسبوک ته دا راولېږلې زه به یو کار بیا وګورم چې ما څه خبرې کړي د اپی فقیر په باب که کمې خبرې پاتې وې هغه به زه یاداشت کړم، هغه به په شپاړسمه نېټه بیا درته ووایم. دا بس ډېر لوی کار وي او دا به ډېره خوندوره شي. زه پوه نه شوم چې ما څونه خبرې کړي خو به ګورم چې که مې ځینې خبرې رانه پاتې هغه به یاداشت کړم، هغه به بیا په شپاړسم تاریخ درته وکړم. دا به ډېر لوی کار وي او خوندور به وي. نو ډېره مننه. فیسبوک ته چې دا راغی زه بیا لولم یو کرت بیا به پاتې پوښتنې درته جواب کړم. سمه ده دا به زه در ولېږم. سمه ده په سترګو. ډېره مننه چې زموږ سره وی. خدای مو راته لره له کرونا نه مو خدای په امان سره دې ټول کور کړي. مننه زیاته. سلام علیکم. مننه ملګرو. خدای دې وکړي چې پروګرام خوښ شوی وي، در سره شریکی کړئ. بیا به هم راځو، بیا به هم پروګرامونه کوو. د فقیر اپی صاحب پروګرام دا به تر شپږ